اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اسلامی اصولنا سنتونه یو بهترین سنت د قبرستان و قبور و زیارت ده. مولا علیه السلام نه حدیث ده زورو موتاکم فانهم یفرحون بزیارتکم. تاسو د خپلو مردگانو قبرو زیارت وکوئ، ویر شوي هلتې چکر په لګوئ. هغوی تاسو زیارت نه، تاسو تګ نه، تاسو چکر نه، هلتې تللي نه خوشحالیږي. څو نکتې ذکر کوم دې حوالې سره. یوه نکته دا دی چې مستحبه دی چې انسان کله نه کله قبرستانو چکر ولګوي، هلتې زیارت وکړي د قبرونو، خصوصا جمعې شپې و جمعې ورځې ډېره مستحبه دی. دویمه نکته دا دی چې مستحبه دی چې انسان قبرستان ته لاړ شي، قبور باندې سلام وکړي. دې طریقې سره السلام علی اهل الدیار من المؤمنین والمؤمنات. او بله نکته دا دی چې مستحبه دی چې انسان کله قبر ته ویر شي، چا رشته دار دی، عزیز دی، پلار دی، هر څوک دی، قبر نه لاس کیږدئ، ووارې ورباندې سوره ان انزلناه فی لیلة القدر وی، درې وارې ورباندې سوره الحمد وی، درې وارې ورباندې سوره ناس وی، درې وارې ورباندې سوره فلق وی، درې وارې ورباندې آیت الکرسی وی. مستحبه دی. دین علاوه مستحبه دی چې انسان کوم قبرو ته ویر شي، هغوی دپاره خدای نه د رحمت طلب وکړي، مغفرت طلب وکړي، بخشش طلب وکړي. او بله مستحبه دا چې کله مرده دفن شي 40 ورځې پورې ته قبر باندې اوبه چایې لوټې سره چې سره دا مستحبه دی. او بله مستحبه دا چې که چیرې والدین د دي، پلار و مور د دي، هغوی قبرونو ته ودرېږي، دعا خپله وکړي او حاجات وغواړي، حاجات خدای قبلوي. مهمترین شاید دوی ټولو نکتو کې دا نکته دی چې کوم کس مرحوم شي، پلار دی، ورور دی، هر څوک دی، هغه حقوق ته ادا کړي. که چیرې قرضې ورباندې وي هغه ادا شي، او که چیرې خلکو نه حلالیات رضایت خیستلی وي، چې ته خفګان وي، څه وي، ناراضګي وي، هغه ته حلالیات ونه وغواړي، رضایت ونه وغواړي. پروردګار عالم د موږ ته توفیق راکړي چې مردگانو حقوق ادا کړو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.